خزه غواړي چې سړی ورسره دا درې کارونه وکړي. د دغه درې کارونو په وجه باندې دغه خزه په سړی باندې ځان قربانوي، د هغه هره خبره مني او په کور کې ډیر زیات امن او سکون راتللی شي. که تاسو په معلوماتو باندې ځان خبرول غواړئ نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. قدرمنو دوستانو، هر خزه یعنی هر میرمن او یا هر سړی غواړي چې د هغه په کور کې د امن او سکون وي. عمومي طور باندې که وګورو نو د ښځو ګزاره ډېره زیاته کمه وي، یعنی هغوی ته غوسه هم ضرور ورځي، ځکه چې د هغوی د کور ټوله ورځ کار چې کوم وي او دغه اکټیویټیز وي هغوی ډېر زیات ستړي کوي. نو په همدغه وجه باندې په هغوی باندې بیا ځینې خبرې بدې لګي. د دې له وجې نه خزه د سړی نه دغسې توقعات لري چې هغه ورسره یو درې کارونه دي چې هغه ورسره کوي، نو د ښځې بیا خپل خاوند سره ډېر زړه لګي او دغه زړه لګېدل او دغه یو بل ته مینه ورکول چې دی بیا د دوی زندګي ښکلې کوي. په دې کې لومړی کار چې دی هغه احترام دی. احترام چې دی هغه د سړي لاړه ډېر زیات ضروري دی. که یو سړی خپلې مېرمنې ته احترام کوي، د هغې خیال ساتي، د هغې فضول خبرې یا کنسل ورته نه کوي، نو په دې سره د دوی دواړو زندگی ډېره زیاته د خوشحالۍ نه ډکېدلی شي. ځینې خلک داسې وي چې د هغوی اخلاق ډېر زیات خراب وي، کنزل بدرد دا د هغوی پیشه وي، نو په دغسې کور کې بیا مینه محبت هم نشي راتللی او هر وخت د جنگ او د لانجو فضا جوړوي. نو ښځې ته که احترام یو سړی ورکړي نو ښځه به هم ورته په بدل کې احترام ورکړي. دویم دا چې ښځه نه غواړي چې د هغې مور پلار دې وکنځل شي، بلکې هیڅوک هم دا نه غواړي، خو ځینې وخت کې خاوند چې کله بدې ردې وایي یا غوسه وي نو هغه کنزل هم کوي. نو په دغه دوران کې هم د ښځې زړه ډېر زیات خفه کېدلی شي او یو قسم د نفرت پیزا جوړېدلی شي. نو په کار هر سړي ته دا چې د کنزلو نه ځان وساتي، ځکه چې دا یو سپک عمل دی او په کور کې مینه محبت خور کړي. او دې سره سره دریم دا چې ښځې ته هم په کار دی خپل خاوند ته عزت ورکړي. که یو ښځه خپل خاوند ته عزت ورکوي نو ښکاره خبره ده چې خاوند به هم هغه ته عزت ورکوي. زموږ د ویډیو مقصد هیڅکله هم دا نه وي چې د چا زړه ته تکلیف ورسوو. ځینې ښځې به داسې هم وي چې هغوی بد اخلاقه وي، نو د بد اخلاقۍ نه ځان ساتل پکار دي او هیڅکله هم داسې څه عمل نه وي کول پکار چې په هغې سره په کور کې مشکلات او لانجې پیدا شي.